سره د ماحول خرابېږي ماشومان دي سکول ته دلته چې په لاره کې دا پکچر ویني نو دوی بیا هلته هغسې هغه سټایلونه کوي هغسې هغه فیشن کوي خو دا ډېره غلطه ده خو پولیس والا ډېر غلط کار کوي جبران ادار چا خپل شوق دی چا شوق دی چا څه شوق دی پوه شي څوک بې تصویران جوړي څوک کې همداسې ګولا مران جوړي څوک بسې جوړي څوک بسې جوړي پوه شي یو بار رشکې لږه خم ښکاري او بس داخل کوي بس رشکې بې ټکې پوه شي زوامچی 80% رکشو باندې دا شیو او هغه کې اوس 5% دی پاتې